ټول چیرته دي؟ عملیات ته لاړل. د څه شي عملیات؟ زه ولې خبر نه یم. د ناشاد نومې کس نیولې ته لاړل. څه؟ څه وخت؟ د چا نه یې پوښتنه وکړه؟ ما فکر وکړ چې تاسو به خبر وسئ. هغوی لیونیان شوي دي. بله، عایشه ګلې. اورم. د ناشاد نیولې ته تللې یې؟ هو. عایشه ګلې ته لیونې شوې یې؟ د چا نه دې پوښتنه وکړه؟ زنګ مې ووهه خو ځواب هم رانکړ. زه په غونډه کې وم. واښه عایشه ګلې، عملیات سندلاسه لغوه که پوه شوې، کنه نو ښه به نه وي. ولې؟ هغه په حوزې برید وکړ، څو کسان مو شهیدان شول. قومندان صاحب، زه یم عاکف. مونږ عملیات وغوښتل. هغه ظالم یا ژوندی نیسو او یا یې وژنو. هر څنګه چې وي غمې خورو، پایله چې هر څه وي ودی شي. خدای دې تاسې ووهي. تاسې ولې ماته خبر نه راکوئ؟ ها، ولې په خپله خوښه کار کوئ؟ ما فکر کوه چې تاسې به خبر وسئ. له دې ځای نه ووځه. ځه. که زما ثبته شوې خبرې پیدا کړي، هغه وخت بیا زه تباه کېږم. خدای دې تاسې ووهي. خدای دې تاسې ووهي. کوئی کسر نہیں ہوا خدا دې تاسې ووهي انشاءالله زما ثبت شوې خبرې به ساتلې وي کنه نو موږ دواړه به تباه شو بله چاره نه لرم ملګری اورو زمون کسان تا پسې درځي یعنی څنګه هغوی ستاسو پر ځای برید کوي دا ته څه وایې څوک دې چا په ځای برید کوي په حوزې باندې دې برید نه وروسته لیونیان شوي سندلاسه لاس پکړ شوي له هغه ځای نه ووځئ زه په خپل ځای کې نه یم یو بل ځای کې یم کاسټه چیرته ده د څه شي کاسټه زما ثبته شوې خبرې هر څه همالته دي خیر کې اوس نسه تباه شوم هر څه به ښکاره شي زه تباه شوم ختم شوم هر څه برباد شول دومره وخته کېدلو ته اړتیا نشته یوه لاره پیدا کوو صبر وکړه همت ولره د خبر پته مو وځو مشاوی بابا دا چې مونږ په اوځي برید وکړه د ځانګړې ډالې غوړي په غوسه شوې دي زمونږ په ځای برید کوي هو مونږ نه خو هر څه به لاسته راوړي مونږ ته مصیبت پیدا کېږي بابا لوی مصیبت باید یوه لاره پیدا کړو سمدلاسه د ځای خواته حرکت وکړه میرا سره خبرې وکړه چې ټول اسنادونه له منځه ویسي د کمپیوټر اسنادونه او داسې نور اسنادونه سمه ده بابا زه هم ورسره لاړه شم بابا ما تا پاتشا مل مرادی داس چلان وکټ کو اخ هیڅ خبر نه وی څوک چې راځي هغه ډیر مهم کس دی نه هم دې لم مل خبر غو نه کوي وا شو کا کازا بابا دې تا تا مانا پي ډېر پام کا وا ته څو چې ژوند ته بابا ته څوک نشي نګ دې کېدل افرین دې کا کازا افرین اورورا زناور روته سراکه بخنه غواړم موږ څه ته پته وایو
لک صبر وکئ، څوک را روان دي؟ شده اوس هم ځوان ښکاري. ځان ښه ساتنه کوم، ته خو هم ځوان ښکاري. نه نو شده، زما یو پکه په قبر کې ده. ښه، څنګه یې؟ ښه یم. د حوزې له برید نه خبر شو، ژوندی اوسي. دا خو یې لا پایل دی. هسې نه همدا همدې لپاره راغلم، تا ته مې داسې یو شی راوړی چه آقا برید ورده هیچم نده. نرازه تیرشه دنه نخبری کود شاو خواه تا دیر پام کوی که کم از تون ده پیدا شوه طول وجنه. امرو برزه کیگی بابا دا سوکر آقای هر سوک چی دهی مونگ تیسه من لطانه پختنه او نکرده خپل زن سر خبری کوم. سوک چه لزان سر خبری که بیقا لیوانه بی لیوانه با همشم. الله الله، هر سوک چه را غلی بیا باید تسلیم شی او یا باید و وجل شی شو گلی. عاکفه، من کرایی قتلان نیو، زمان کرده گناه کارو خلقو وجل نه عدالت سپارل دی. کده خبر پیادولار خوشحالی گم. عدلی تب ده عدالت یاوت سنگه نده. عدلی تب دی موضوع پری ساره لری دمورو کتا نشتا. او گور اکار لس رخ تیاوهی. اوف چټیات موایي زرکوی پیلوی یو شیبه صبر وکړه کارلوس ته پاتې شه. پوه شوم وروره. راغلی دی دننه دی د ډز غږ نه اورې. اسنادونه را ومې ویستل، هر څه چېول را ومې ویستل، ټول سوځوم. مینال خورې هغوی را روان دي، وړاندې راغلل. خدای دې ووهي، وخت نه لرو. هر څه تباه شول. پولیس ودرېږه. تختی یو کس تختی زر دلته راشئ. کارلوس ډزیا آزادي دي ژوندی اوسې وروره. خدایا، ته د هغو ټولو شهید شوو کسانو لپاره لاس مې مرېږدوه، ته راسره مرسته وکړه خدایا. وروره څه خبره ده؟ خیریت دی؟ دننه دننه لاړ شئ، ډېر نیکان ویشتونکی دی. زرکوه کارلوس ته هم راشه، دننه ځو. درغلم وروره. اسنادونه ته ور نوي اچولی. مخکې شئ، منډه کوي منډه کوي منډه کوي منډه کوي. خدای دې وکړي چې جان چې دننه نه وي. خدای دې وکړي. اور مړ کړه اور مړ کړه.
څه وشول؟ وحشیان اسا دمه ته ور اچو غره ور مړکی ور مړکی ګډه وکړه. ځینې اسنادونه شته چې نه دي سوځېدلي. کاش چې لږ وخت راغلی وای. کمپیوټر چې جوړوي به څنګه کوي؟ ان شاء الله چې پاډس به څنګه نشوي. هات چې دې ټول ځان سره واخلئ ملګرو. وایه بختیار، په پایل کې دې یوه خبره وکړه، نور دې څه ونه ویل. وایه ته ماته څه خبر راوړی؟ موږ یوه نوې ترکیه ډیزاین ونوښه ده. ډېر ښه، خو څنګه؟ زه باید په دې پوه شم چې څنګه دا کار کوو. ښه فکر مو کړی، سات په سات، ورځ په ورځ. ښه، داسې چې دانه اورم یې. راځه چې زه او ته یوازې خبرې وکړو، ځکه یې ویلي چې دیوالونه غوږونه لري. ښه نو راځه چې بلې کوټې ته لاړ شو. ودرېږئ. څه خبره ده؟ همدلته پاتې شئ. نهشاد بابا، زه او ته یوازې خبرې کوو. هر څنګه چې غواړئ، تاسې همدلته په تمه شئ. سمه ده بابا. څوک را روان دي؟ خدای دې داسې ووري. د هر څه لپاره چمتو اوسئ. له ما سره راشه. څه خبره ده جانسو؟ څه شوي؟ لکه چې به مونږ بریدو شو. دا څه وایې؟ تاسو باید ضرورت مند ته بوځو بابا. زر لاړ شئ وګورئ. زه ورځم بابا، اندېښنه مه کوه. تاسو هم دلته پاتې شئ. ځانګړی ډاله ده. ځانګړی ډاله؟ خدای دې هغوی ووهي. دروازې ته ودرېږه چې رانه شي. سمه بابا. بابا دې خواته راشئ، زم دې خواته راشئ. دنه نه دي پام کوي، اوس به خبرګون بخي. کارلوس، کارلوس ته دې باندې ورځه چې دوی ونه تښتي. زر کوه، زر کوه. عائشه ګل، بیا څه ځم خالي یاو. تسلیم شئ.
موږ نه غواړو چې تاسو ځان ورسیږي. زه له دې ځای نه ورک شئ. تاسې ټول دلته مردار وم، په خبره مې پوه شوئ. نهشت بابا، دې خواته راشئ، دې خواته راشه بختیاره. هله زرکوی دې خواته ووزئ، زرکوی ووزئ. خدیجه دلته څه کوي؟ وروره، د سیبو خورم دلته، د څه وکړم؟ څه ته جاړ کوي هغه وکړه. پام کوي چېرته بیا نه درسوي. دا خبرې نو څه معنی لري؟ اشه ګلې، څه مې وویل هم هغه معنی لري. د خدای لپاره تاسو ځان مه کوئ، زه اوس څه وکړم په دې خبره پوه نه شوم. تا څنګه چې دي هغه د سیبو خورده، څه مجبور شوی نه یمې په نښه کوه. پوه شوم. راځه نو شو زغملی، له موږ سره باید مرسته وشي. بلې، بېکه تا به چېرته یې؟ مهرابا سره د ستا خواته در روان یو بابا. هله زرکوی راشئ، بختیار یې ووژه. ته څه وایې بابا؟ هله زر راشئ، موږ یې کلابند کړي یو زرکوی. درځو بابا، درځو وزغمه. څه شوي؟ عاقف دوی پی برید کړی. څه زرکوه تېز شه، زرکوه موټر تېز کړه. را روان دي، موږ باید یو څه وکړو. دلته یوه دروازه ده، یو کس یې سره مرسته وکړي. له دې ځای نه وتلی شو. څوک چې راوځي هغه ماته پرېږده. ته سمه ده، پوه شوم کارلوس. لمړی ووزه وګوره. را ووزه کمقلاره، ووزه. بابا را ووزه، دلته څوک نشته. اوس نو موږ څه وکړو؟ هم دلته بند پاتې شو، شاوخوا نه کله بند شوي. کاش چې بېکتابه میرال زر را ورسېږي.
وحشته سو وشول ولی زان پټاوی باقی او زکه زمون کسان شهیدان کړل اوس لکه موږ خپل زان پټاوی ها ته ډارېږې نو شاده وژلو ته دې راغلی یو زرکه وره ووزه ته ډاره نه موږ کانو غوندې مه پټېږه زرکه وره ووزه را ووزه همدلته بند پاتې شو بابا زه له زندانه نوی راوتلی یم که بیا یې بوتلم ټول عمر به هم هلته پاتې آرام اوسه ما نیسي په زندان کې به خوڅا شم درته مې وویل آرام اوسه ډاره نه زه ځم نه غواړم بېرته زندان ته لاړ شم چېرته ځې کم عقله مونږ به هم تبا کې خوشې مې که خوشې مې که مونږ هم وزو بابا هم دغه وخت دی فکر به یې بلې خواته شوی وي له داسې پته مه کېدل نه خبه وي چې جلا شو دغې نجلۍ پسې ورشه زه نهشاد پسې ورځم سمه ده نشده در هم دیزای پوری و نشده لور سر لوبی کبی آکیفا پروایی نلرم خیرده ما موالا پا آقی اوزی دبریت پو وقتی تا هم وی قسم کام چه نو بیختیا و مایا ته هم همالته وې زه نه وم نن له زندانه را ووتم خیر دی مرسته وکړه ته هم باید سزا ووینې خو هر څنګه چې وي ته هم د یوې مور زوی یې صبر وکړه ټپ دې ګورم صبر وکړه تانم څه دی ما ته کارلوس وای تاسو له انسانیت نه هیڅ نه برخمن شوی تاسو سره ښه کول په درد نه خوري جنسو ته خای او بابا دا مدد لکم زنه شو ولې خبره نه یو ماشاله تاسو را اړیکه مونې نیولې اړیکه ونی ولا خو ځواب مې ورنکه دا ډیر بد کارو شو ډیر ورسته به خبرې کوو زه کبا بل ځل ته را د زما له خبر نه داسې کوم کار ونه کوي هر څه به برباد کړل درته مې ویل لاړه شه جنسو دا چې فرصت لري کوم او وژنې تا ته به ډېر ښه وي حقیفه ستا د وژلو لپاره زه اوس هم فرصت لرم عایشه ګلي انجلۍ څه شوه ومې نشوه نیولی رانه وتښتېده هغه بل کس هم ختم شو ملګرو په هر حال پرېږدی څوک مو چې غوښتل هغه مو لاسته راوړ السلام علیکم ملګرو و علیکم سلام و علیکم سلام بخیر راغلی تاسو ته چا وویل چې عملیات ترسره کوي څه د شاهي شو پولیسو نه مو پوښتنه وکړه وی ویل چې هغوی ژوندي مو پرېږدی دا ټول شیان مو لاسته راوړل سمدلاسه باید وڅېړل شي شابنام ملګری دې ځان سره واخله ټولې دوسیې یوه یوه وڅېړئ که څه شی مو لاسته راغی سمدلاسه ما خبر کړئ بس تر ګوښمندان صاحب
ملګرو واخله ورو واخله ستړي مشه د تاسو نه قربان شم آفری ملګرو آفری راواله دا ظالم راواله راواله وګوره چې څوک مورا وستای اخر هم زموږ را ترغله ظالمه کچوڑا لره کچی وی ګورو دلتا کینا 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 زمان ما سب خیر اغلی خوش آره و سیاه شگولی دلتا هیڅوک نشته خو له ګروسته به دلته را ورسېږي زه له دې ځای نه ځو رشاد بابا چېرته دی غلام چېرته دی جانسو نه رشاد بابا نه رشاد بابا ایمونی بو نه رشاد بابا ایمونی بو ته خوښه خو بار لرونکی به میوه کرب و حالت ډېر خراب که د ژغورو لپاره مې ځان په مړو ووهه مولان چېرته دی هغه یې هم ونیوه هغه هلته په ځمکه پروت دی مولانا راځه چې موږ هم لاړ مولانا کاکا زویا نکا کازویا نکا کازویا زما وخت پورا شو دا کار چاو که بولان دا خیر دی ما دین وخلا وی وی چی ما تا کار لوس وی کیگه ورورا سرکاو موتر راولا لما سرکار ملارا زما کار خان شو واشانو انا نه شخلاصه دلای داسې نه پرېږدم واښنم دې ژوند دای دې پز مکه کا کوم کارلوسا واښانا یعنی داسې دلته اوسېږې مونږ چې هر چېرته اوسېږو دا تا پورې اړه نه لري دا د زمریانو کور دی پوه شوې خو پام کوه کوم حالت چې په هغې حوضې راغی په دې ځای هم راتلی شي ظالمه صبر کوه وروره څه دې وویل بلته سمه ده بس دی همدومره بس دی
مهال تاسو ټول احساسات یې د دې مسولیت زما په غاړه دی. هیڅوک دې وړاندې رانشي. ژمنه نشو کولی قومندانه. ما ته ملګری مه وایه، څوک به یې واوري. همدارنګه هر څه تا برباد کړي. تا خو وویل تدابیر نیسم. دوی چې هر څه پیدا کړي دلته یې راوړي دي. وخت لاس په کار شوي و. زما ثبت شوې خبرې به همالته وي. امکان لري. خدای دې خیر. څه خبره ده ولی خان دی؟ دا چې تا غوندې یو سړی داسې کارونه کوي ملګریا، په رښتیا چې ډېره د حیرانتیا خبره ده. ما ته وګوره، زړه مې متنګوه. خبرو ته دې پام کوه. کوم معمولي تېروتنه دې وکړه؟ عایشه ګولې ته هر څه وایه. دا چې تا هغې ته د پلار پیدا کولو کې هغې څنګه وپلوره، دا به ستا لپاره هیڅ ښه نه وي. داسې کوم کار خو به نه کوې کنه؟ دا تا پورې اړه نه لري. که زما په وتلو کې دې مرسته وکړه، زه هم تا غوندې یو ښه ملګری کېدلی شم. سمه ده، یوه لاره پیدا کوم. ته اوس وړاندې تېر شه، هېچا ته څه مه وایه. زه ملګری څه چې کولی شوي که ګوره، زه یو بې صبره سړی یم. داسې نه چې ډېر ځنډ وکړې ملګریه. وروره، موږ هغه ولې رخ پرېښوده؟ دا کار زما هېڅ خوښ نه شو. هغه اوس په قوطي کې بند شوی. لومړی باید قوطی خلاص کړو، وګورو چې د قوطي په منځ کې څه دي. څنګه؟ سلام ده وروره. سیبو جان خیلی که نه؟ پاشا دو خبری دی. تا دی ووایا. لومړی دا چې کارلوسا ووایا ډېر پام کوه. کوم کس چې هغه وژلی له هغه سره بې کتاب ډېره مینه درلوده. ها بې کتاب دغه چا اخیستلو قسم وکړه، هر څه کولی شي. سمه ده، ورته وایم. بله خبره؟ موږ باید له مې دینه ووینو. سمه ده، چیرته؟ په پارک کې. عایشه ګله هم راوله. عایشه ګله؟ ولې؟ ځکه چې دا ځل زمونږ ته وینه پورته خبره ده، بیا درته وایم. پام کوه چې اړیکه نیول هېر نه کړې. عایشه ګلې. سمه ده، نه هېروم. عایشه ګلې، یوه شېبه خبرې کولی شو؟ ګوره ډېر پام کوه. ښه ووایې. اورم جان، څو اړیکه نیولې وه، غواړي موږ سره وویني په ځانګړي ډول تا سره. الله الله، څه خبره ده؟ نه پوهېږم، ښکاري چې مهمه ده. ټول ما ته غوږ شئ، دا چې پرته زما له خبرونه مو دا عملیات ترسره کړي، نو تاسې به خپله سزا وګورئ. که کوم بې ځایه حرکت مو ولیده، زه مجبورېږم چې هغه هم داسې خوشې کړم. لکه چې ټوکې کوئ. قومندان صاحب، که خوشی مکو او زه دې هغه ځای ته لاړم نه، هغه مې په سر ونه ویشته او بیا مې پولیسو ته خبر ور نه کړ، نو زه به سړی ونه وسم. دا هم همداسې. که داسې یو کار وکړې نو ډېر خوشحالېږم. قومندان صاحب، که داسې یو کار وکړې ډېر به ښه وي.
مریم راز لوری خواره تیار دی پلار تا می نپتا مکی کو موره اڑی کور سره ونیسا چه چیرتا ده اندیر خواه پلی پلارا چیرتا ہے پلارا کیم گرانی لوری درزم کلارا دی پلار جانا ڈوڑے خرو ما پتا مکی گی پہلی گئی نکی گی تا ہم راشا یاو سای خرو سمدہ گرانی لوری لگ رو سدر سیگم چیر تاو پلارا کی دائی راسی خاگ دائی را غی وای پا دائی مانا چیزای وغول آولم شاتا لارشا نخبر ادا اگو بایده سوکی آرام واسا مور خطا که گاغلی کم خبر نشو مداره گا لکا چی قاضی پا کور که نشتا موری براستا بکا آخر دینا کور نووز او رک شای الارلی خوشکا خیر دی براستا بکای براستا بکای دیرشا آرام آوازا، آرام آوازا، آرام آوازا اولیم بزند وکه داده راغلو سمده، دیر وقت ندارم، اصلی موضوع ترازم ده نشت و نیولو سرم و لویه تیر وطن وکرای شوگلی ولی؟ زکه چه نشت ننده یا دیر لوی برید پلان و نیوه ترکی تا دیانو وی دیزن ورکلو پاره خبری که ولی خا نوس خبره ده خبره ده چی تازی اوس نشاد ونی و خو پلان نوس هم دوام پیدا کوی پلان بزرگ پلی کی نشاد نشتا پلان نشتا دا کار دستی نده باشا هاگوی پدوب نصاره نشی ختم میدلی یا چی ختم شی بر زی بل پیدا کیگی یعنی فعالیتونو تا دوام ورکوی بیخی هم دستی ده خو له بده مرغه نه پوهېږم چې هغوی څه کوي خو نشت پوهېده د هغه په سن کې د اوسېدلو لپاره یو کال کېږي چې هڅه کوم کله چې زه بریالی شوم نشت لاړه اوس موږ څه وکړو هغه باید بېرته خوشې شي څه